نن مسلمان دنیا کے دومره ډوب شو چې د حلال او د حرام فرق نه کوي، حلال او حرام فرق نه کوي. نن مسلمان دومره په دنیا کې ډوب شو چې دته د عبادت پته نه لګي. نبی علیہ السلام ته یو صحابي راغی قربان پستر ګړون دیم جمع تراتله شم کنه شم راتله. الله محبوب ورته فرمای اذان आवाज درځي، وای بالکل راځي، وای به جمع ترازی هغه په دوه سترګو باندې ړوند دی، جمع ترازی او تا دواړه سترګې روغې دي، وای اوره او بس خبر اګنور کی جمع موستنه لاړ شي. ما عزت مندو قدرمند نقصان د چا دی؟ نقصان تا او زما خپل دی. نیکی نه کو، نیکان نه جوړیږو. نن په دنیا کې کرنسی روپے دے اہمیت تے، اور روپے بغیر تا گاڑی تخپانه شیخ اخیستل اوچتا ولا، روپے بغیر تا پا بازار کے ساز و سامان نشی اخیستا ہے. یاد و ساتا دستا پا قبر کے پا میدان محشر کے جنت تا تک بوتا پا دے ٹولو کے ستا دے پارا کرنسی چا دے آغا نیکی دے چننے تا سر اہمیت نشتا. دے نیکی پا ذریعے بتزے او نیکی پا ذریعے با اللہ تا نرازی کے گے او اللہ پا فضل سر با تبی عدن نہ کے گے. چا نیکی کوئے اللہ فضل باوی تر باندے او دا اللہ فضل پا ذریعے سر بیت جنت تا دن نہ کے گے. ما عزت مندو قدر مندو مونگا آغا خلق نیو چا بس راشا دو خبر وورا اوخ کے توی کا بیا خیر استا و خیر زمان نا. واقعہ دا کربلا چا دے دا مونتا 24 گھنٹے پورا ہفتہ پورا میاشت پورا کال دا درس را کوي. حضرت امام علی مقام امام الحمام حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ تعلیمات سے شہیدی کلچ ټول شہیدان شو. او گورا کتابون اوچت کا حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ شہیدان پرات دی وینونا لت پت پرات دی چا سر نشتا چا خپے نشتا او دتا پتا دے چا زبا هم شہید کے گما. نندا المر ڈوبیدل وزو اونوی نما جمعے ورز دے دکا سے جمعے ساعت منزے اکڑلو راغ اخپل خیمیتا ٹول زنانے را غنڈے کڑی دی. امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیمارو سخت بیمار پا بسترے باندے پروت را پاسی دینشی خکل اکڑلو وی بچیا کہ دیشی دینا بعد من ملاقات ونشی خوزتا تا یو سو نصیحتونا کوما اغا نصیحتونا واورا. اول خبر دا چه تبا دا سے اوکے چه دا خپل مور خپل خوین دے دا ترلونا چه سمر زمون دا زنانا دی دا با پر خیر و عافیت سر دوبارہ مدینہ تا ورسوی. اے زما بچیا تبا میدان تا نوزے ستانا بزما دا سلسلہ مخکز. اے زما بچیا گورے مانا بعد با پا مور باندے پا خویندو باندے پا طول زنانو باندے تغق کوئے چو اوخ کے بنتوئے وے نوح بنکوئے گریبان بنشلوئے ویخت بنراکا گئے دا سے نا چھ اللہ و اللہ رسول ناراض نشمون خدا ہوئی رضا پس راوتی. سنگ بہترین تعلیمات تھی.